سلامونه ګلونو زموږ یو ملګری دی بار په کمنټونو کې تاسو کې چې را په یورپ کې په مختلف ممالکو کې د ټیلر تنها څومره د کم لکان چې پاکستان کې پاتې کېږي یا په دوبۍ ملیشیا یا نور ملکونو کې دي چې هغوی د جامو د ګنډلو په کار باندې پوهېږي نو چې د هغوی څومره سیلري ده او هغوی په میاشت کې او په کال کې یا منتلی یا ایرلی هغوی څومره تنهاګانې جوړې او د هغو څومره مانګ دی د هغو سره چې کوم ایکسپیرینس دی چې د هغې ډیمانډ شته په یورپي سطح او کنه نو راځئ ما تاسو سره نن یو درې ملکونه راوړي دي چې په هغه دریو ملکونو باندې به زه تاسو ته خپله تجزیه وکړم داسې خو دنیا شي ممالک دي خو دا درې ملکونه دي چې په دې کې دا یو لږ هارډ ونې دی او دا دوه ملکونه چې دي تاسو دې د خپل ویزټ ویزه هم لګولی شئ دلته راتلی هم شي او دلته ویزه هم کتی شي ځان کار هم کتی شي او دلته تنهاګانې هم ډېر زیات ښې دي ځکه چې ټیلرتوب او د جامو ګنډل چې دي دا یو داسې ایکسپیرینس دی که نه چې د دې موسم نه او د دې همیشه د وخت سره سره نوي پیشنونه په دنیا کې راځي نو څومره چې نوي پیشنونه ډیزاینونه چې په دنیا کې راځي هغه ټول د ټیلر د لاس نوځي نو ټیلر چې په دنیایي سطح باندې د ډېر زیات غټ مانګي او ډېر زیات ښکلې پیسې پیدا کوي او دا ډېر زیات ښکلی پیړوم دی نو ما د مختلف قسم ځایونو نه د یو های سورسز نه ما ډاټا کلیکټ کړې ده نو هغه زه تاسو ته په یادو نشم ویلی خو زما په دې لاس کې د موبایل دی نو زه به هغه ډاټا چې کوم ما راایستلې ده هغه به زه تاسو سره د خپل موبایل نه نقل کړم او ستاسو مخکې به ووایم ما چې را که چېرې تاسو ټیلران یې او د جامو په ګنډلو باندې پوهېږئ نو تاسو سره ډېر ښکلی ایکسپیرینس دی او تاسو د ځان په قدر باندې پوه شئ چې ستاسو د ایکسپیرینس چې دی چې په دنیا کې په کم ممالکو کې ستاسو قدر دی او هلته تاسو ځان له یو ښکلی مستقبل د خپل بچو لپاره او د خپل فیملی لپاره بیا موندی شئ نو راځئ د ټول نه لومبۍ داسې خو درې ملکونه دي زه به نن تاسو ته خپل تجزیه په اټلي په سپین او په جرمن باندې به وکړم خو لومبۍ زه غواړم چې خپله تجزیه په اټلي باندې وکړم نو راځئ په اټلي کې میلان چې کوم سټي ده هغه داسې ده لکه زموږ کراچۍ هلته خلک هم زیات دی او لارج سټي هم ده او د اټلي یو غټ سټي ده او هلته تجارت هم ډېر په غټه سطح باندې کېږي او هلته د مزدورو او د هر قسم پیړ سره چې تعلق ساتي نو د هغې ورکرو ډېر زیات قدر او د هغو ډېر زیات ښایي تنهاګانې نو راځئ زه تاسو نن ویم چې په میلان په اټلي کې چې کوم هلکان ټیلران دي نو هغوی چې ایوریج چې کوم سیلري ده هغه دا سکرین شاټ به زه تاسو سره په دې سکرین باندې هم شیر کړم چې تاسو ته دا خبره کنفرم شي په میلان اټلي کې ټیلران چې دي ایوریج سیلري چې ده هغه 24656 یورو چې دي دا دو ایرلی یعنی په کال کې جوړې ایوریج سیلري مطلب دینه زیات هم کېدی شي او کم هم کېدی شي او که چېرې کم ټیلران چې دي چې د هغو سره د کال او د 2 کالو یا داسې د 1.5 کالو ایکسپیرینس وي نو هغوی په میلان اټلي کې 31781 یعنی 32000 یورو چې دي هغه ټیلران چې دي هغه په میلان اټلي کې جوړوي چې د هغې نه تقریبا 98 لاک روپۍ تقریبا 1 کروڑ روپۍ چې دي د هغې نه کال جوړېږي نو زما امید دی ځکه چې پاکستاني چې کوم ځوانان دي او بیا ټیلران دي په هر بل کې پاکستانیان چې تاسو چې کوم یې تاسو چې په هر پیړ کې یې نو تاسو بیا پای کې زما امید هم دی زه په دې خبره باندې پوهېږم ځکه چې زموږ ځوانان چې دي هغه ډېر زیات ښه ایکسپیرینس لري او هغه ډېر زیات په دل او جان سره کار کوي خو د اټلي باره کې بس تاسو دا یو معلومات درکړم چې دلته ټیلران چې دي هغه چې نوي راشي نو هغوی همیشه د بل چا سره کار کوي او د وخت سره سره هغوی ته بیا د دې ټیلرتوب دا خوند چې دی او د بزنس دا خوند چې دی هغه بیا په دې باندې په مستقبل کې پوه شي او هغو ته بیا د دې خبرې اندازه وشي چې یاره په دې شي کې ډېره زیاته ښه پیسه ده نو هغو بیا ځان له یو داسې ورکوټی شان کمره یا کور په کرایه ونیسي په هغې کې یو 2-3 مشینان ولګوي او د اټلي د مختلف قسم مارکیټونه چې دي د هغې نه بیا هغوی اډر ځالي او ځان نه د ترور د ماما د کاکا زویم د کلي نه راوغواړي او ځان له یو وړوکي شان فیکټرۍ ولګوي او د دې خبرې زما سره دا ثبوت دی چې که چېرې فرض کو موږ نیپلز او روم طرف ته وګورو زموږ سره چې ناپولي ورته وایي خو نیپلز که چېرې تاسو په میپ کې کتی شئ نو هغه طرف ته زموږ سره پنجابي چې کوم کمیونټي ده د هغوی ډېر بې حده زیات کاروبار دی د جامو د ګنډلو د ټیلرتوب او د هغوی ډېر زیاته فیکټریانې دي او د نیپلز چې کوم هوشه ایریا چې ده هلته چې حکومتونه بدلیږي نو هم د پاکستانیانو په رضا باندې ولې چې هلته د هغوی ډېر زیات په میجورټي کې دي او هلته هر قسم چیزونه چې تاسو غواړئ نو د پاکستان باندې هغه تاسو ته میلاویدی هم شي او فیکټریانې چې دي هغه ډېر زیات په های لیول سره هلته کار کوي او پاکستانیان چې دي پنجابي کمیونټي پښتانه نه وایم ځکه چې پښتانه چې دي هغو د ټانګه د رباب شباب کباب او د هغه نه اوزګار نه دي خو نیپلز طرف ته پنجابیان چې دي د هغوی ډېر زیات ښایي کاروبارونه دي او زه چې په دې شته ځای کې چې کوم زه پاتې کېږم نو که په دې ایریا کې زه وګورم نو چاینیز چې کوم دي دلته چاینیز ډېر زیات های په رینج کې دي هغه چاینیز ابر زما یو ټیچر او زما سره لګیا
ما سره سیګپ لګاو ما ته چاینیز چاول خوړو دلته راغلی ښه مالداره شو. نو چاینیز چې دي هغوی په ټیلرتوب باندې ډېر ښکلي پوهېږي او دلته د پکټریانیم دي او وړه وړه داسې حالونه دي چې په هغې کې ځان مشینان لګولي او کوم خلک هلکان چې دي هغه په ډنکۍ منکۍ دلته راشي نو هغوی بیا اکثر د چاینیز چې کوم دغه دي ټیلران دي د هغو سره خپل وړې وړې کمپنۍ د هغو سره بیا د ځای د صفایۍ د بټنونو د لګولو د یو شي د بل شي د دې کار کوي. نو ویډیو رانږدېږي خو خیر زه به تاسو ته دویم نمبر په سپین باندې ذکر وکړم چې سپین چې دی دا هم داسې ملک دی چې دلته تاسو خپله ویزه هم ډېر په اسانه سره لګولی شئ او وزټ هم کولی شئ او هلته ځان له کار هم پیدا کولی شئ. نو په دې کټګرۍ کې زموږ سره په دویم نمبر باندې سپین راځي. په سپین کې ایوریج سیلري چې ده د ټیلر هغه 24,988 یورو ده. د نه کم او زیات هم کیدای شي، کم هم کیدای شي 100,000 یورو او زیات هم کیدای شي. نو زه ایوریج سیلري او په های سیلري باندې مثلا یو هغه ټیلري چې هغه په منځ زمانه کې یو هغه ټیلري چې هغه سره د 2-3 کال ایکسپیرینس یو هغه ایکسپرټ ټیلري. نو دا ایکسپرټ ټیلر چې دی هغه په سپین کې 29,765 یورو چې دي دا په ایرلی یعنی په کال کې جوړي. او که موږ پې د پاکستانو روپو کې حساب وکړو نو 92 لاک یورو چې 92 لاک روپۍ چې دي په سپین کې ټیلر ډېر ښکلي جوړي او ډېر په اسانه سره جوړي. نو ما تاسو ته به شروع کوو چې ځان خپل بزنس هم کولی شي ځکه چې ټیلرتوب چې دی دا ډېر زیات ښکلی کاروبار دی او په دې کې بیا ټیلران چې هغو بیا په هغې کلو باندې پوه شي چې یاره پیسه په کوم ځای کې ده نو هغو بیا ځان یو مشین 2 لګي او ځان سره ورکر 2 برتي کړي نو ډېرې ښکلې پیسې جوړوي. ها دریم نمبر به زه تاسو ته ذکر وکړم په جرمن باندې. د جرمن ویزې چې دي هغه لکه مشکل میلاویږي خو نه نن سبا د جرمن ډېر زیاتې ویزې راغلي تقریبا 9,300,000 ویزې راغلي. په هغې کې ټیلران هم دي، ویښتو کټ کولو والم دي، اګریکلچر والم دي، په هغې کې د وښو کټ کولو هر قسم پیړ والا دي. نو په جرمني کې چې کوم ایوریج سیلري چې ده د ټیلر چې دی د بل چا سره کار کوي نو تقریبا 32,313 یورو چې دا د ایوریج سیلري ده. کم زیات کیدای شي چې دا هغه ټیلر دی چې د سره د کال مثلا چې دی په منځومانه کې او بیا چې سینیر چې کوم ټیلر دی چې د جامو په ګنډلو باندې پوهېږي نو هغه 38,560 یورو چې دی دا دی په کال کې جوړي او د دې نه زموږ سره 1,18,00,000 پاکستانی روپۍ جوړیږي چې په جرمني کې ټیلر ایکسپرټ ټیلر چې دغه سره 2 کالو ایکسپیرینس وي نو هغه 1,18,00,000 روپۍ چې دی پاکستانی دا ډېر زیاتې ښکلې جوړوي. نو ټیلرتوب چې دی د جامو د ګنډلو کار چې دی دا ډېر زیات ښکلی کاروبار دی. زما دا ویډیو به زنانه هم ګوري خو زه ستاسو د ځوانانو د معلومات لپاره وایم چې په دنیا کې زیاتره چې کوم ټرینډ کې چیز چلیږي نو هغه د زنانو باډیانې او د زنانو انډر چې د کپړو د لاندې چې کوم چیزونه هغو اغوندي د هغې دغه چې دی پیشن چې دی هغه ورځ تر ورځه چینج کېږي. مثلا که چېرې یو قسم کپړه ده چې په هغې باندې ګینده داسې ویلی شوې ده نو که تا پې دا ګینده داسې په غلطۍ باندې ولګي دا د هغې نه پیشن جوړ شي. ورځ تر ورځه پیشن بدلیږي. یو ټیلر چې دی نو هغه اله ایکسپرټ وي چې هغه د انسان په شیپ باندې او د هغه په سایز باندې او د جامو د ګنډلو په هغې ښکلې طریقه او د هغې په ښکلې ګینده باندې او د پیشن د وخت سره سره چې پیشن بدلیږي چې د هغه په هغې باندې پوهېږي نو د هغه ټرینډ زیات وي. ها ویډیو رانه ډېر زیات اوږده شوه خو دویم نمبر زه تاسو له دا معلومات درکړم. ویډیو زیات نه اوږدول غواړم چې په اټلی کې چې کوم دلته په یورپي سطح باندې چې دا کپړې چې دي د دې ډېر زیات های پرایس دی. دا زما سره چې کوم شرټ دی دا زما چې اغوستی نو دا د 40 یورو دی. دا ته داسې مه ګورئ خو خیر دا چاینیز شرټ دی، چاینیز دوکان نه ما اخیستی دی او هغوی د چاینا نه هلته یې په 2-3 یورو باندې جوړ کړي دلته راوړي بیا یې تقریبا 10 ګرام خرڅوي. او که چېرې فرض کو دا کم پینټ شرټ او ټای والا کار چې دی که چېرې تاسو هغه یې زده کړو نو په پاکستان کې که پینټ شرټ ټای چې کوم پرایس دی منیمم تقریبا هغه د 10,000 نه والا تر د 2.5 لاک ورې 3 لاک ورې 15 لاک روپو پورې دی. او که چېرې فرض کو دلته تا هغه شان ایکسپرټ ټیلر ستانه جوړ شو او ته چېرته په یو های کمپنۍ سره څوک کار کوي یا یو های آفیسونو کې چې څومره کار کوي خلک نو که چېرې تا د هغوی سره کار شروع کړو او ستا ګاهکان بړاو شو ستا ځان خپل کاروبار و نو ته انلیمیټډ پیسه ارن کولی شي. د هغې هېڅ قسم لیمټ نشته. ته 1 کروڑ نه 2 کروڑ نه 10 کروڑ نه 20 کروڑه ته په میاشت کې په کال کې جوړولی شي که چېرې فرض کو ته په های لیول باندې خلکو لا کپړې جوړوي. نو انشاءالله امید ده چې ښه به نن پورې دا ملاویږو په یو نوي ویډیو کې. آباد اوسئ.